کنده دمپوخ جیماری داغ است. که دمپوخ تو خراب کنی سبایی. بس چه انشالله نو خرابی. نه ما کوی خرابی. دو غم تاسنا کوی. خا شاتا یا سر لیگیا ده دمپوخ تا پاره سه دا اوند داغ دسته دا پاره گیگی. دمپوخ تا پاره ده پتیلی دسته دا پاره گیگی. پتیلی دسته دا پاره گانا. سابت اوگا و تماطر پیاز داوری که خودن لباس. دامادی دا پار لباس کی خودو کنن دا چیکلا مون پور منی کی دندا با تب جور کی سعیش. او داد چی دادی دا کم تب چی ده او کم دادی نه چی کم اوبر او دیا قبل لندی دا قتل آشی کم غواخ شده نو دادی سر چی ده نو غواخ پخشی غواخ دادی نو او بیخله گری شی لگا خوری نو غواخشی مزه با کی لگا بالکل نه صحیح ده بس پیو مزه با کی انشالله بس انشالله بس زمین سر او سه وری داداش دست بیم انشالله غواخ دادا کپتان دکتر نو آپشا پنی گرانی که دامیشن شروع ده بس مون سر او سه دادا بگی میدی بولا فانا دادا بگی زنکی شوی دیسره چیدنو دنیمو سره دنکې سره دنیا سره دا پنځیدې کنه ترګه ترګه کم ځینې ترګه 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 بس یاره کور کې بس په خپل پوښتې په اخر کار چیدنو ترګه مطلب ډیر زبردست شو ګره ها ان شاء الله بس موږ سره اوسه تاسو بس پروګرام انجوای کوی حال کدا دی باندې چې سر کې خو دې دا ثابت جوس پدندې غوښه غوښه ترې غوښه ترې هغه غوښه چې نن ته په خپل سوځو کې دا نه بس شي ډیر زبردست څنګه کې باندې څنګه ډیر ستاسو په غوښه غوښه خبر به څنګه کوی ان شاء الله دې نه به خوږي بس ان شاء الله بس موږ سره اوسه یو دا بس موږ دم پوخ راو کوسکو نو افشا چې کوم تیار کړه او غن نو افشا دې زموري هغه ستو ان شاء الله تاسو ته خیر څنګه پوښ شه دې نو